الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له لا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له لا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. مسلمانانو رونو قرآن کریم کے دا ہم یو معرکت الآراء آیت تے زمنگا تفسیر منگتا دا پیغمبر علیہ السلام نا نقل دے او کنا دے نقل پدے خبرہ باندے دیر دلائل دی خویو غٹ دلیل پہ دا آیت تے دے آیت تفسیر کچرے تا زما پا درس کے واورے ما پا خپل بیان کے درس کے داد سورت بقرہ 102 نمبر آیت تے زوست دے تفسیر نہ کہوں چکم مفسرین اکڑے رہے اسے دے صحیح تفسیر زبا بیان ہوں چکم مفسرینو پدے کے اقوال او احتمالات بیان کری دی آغا نپ دمر وقت کی بیانی گی نی چک بیان اولیش آغا ما پخپل درس قرآن کے بیان کری دی نیٹ کے زما پا نم باندے سورت بقرہ آیت نمبر 102 ورکا طالب پتا ولگی چی دا مات چی شہدے او یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین دا ملکین دی و کدا ملکین دی بیا چی دا ملکین دی نچوک دی و چی ملکین دی بیا چوک دی بے بابل حاروت و ماروت دا حاروت و ماروت چوک دی ملکی دی کبد ماشان دی کبد شایان دی کبد کرداران دی تردی حد پوری چالور قسم خبری دی پکی دابوی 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 دابنوی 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 احتمالات دی یو سڑی نچا پختنو کو کنزی وطلی کلیو کنز کاف نمزی ویدا چنگوی لیشی اگو تی چی کنز نو دو تدا سی کن اگوی چی کنز نو خدا سی کوئی کنز نو خوی چی دروکی خوبا یو خام خائی نو چی کم سڑی لی نم ورزی آغا دری نمونا آغا یو زلوی چی کنز خو چی چالا نورزی نو آغا با کلا کنز روی کلا با کنز روی کلا با کنز روی کلا با کنز روی کلا با بیا کنز روی دغسی دا قرآن تفسیر چی دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاف تفسیر منتا ندر آغسی دے قرآن پا مشکلہ اللہ تعالیٰ چونکی ذمہ داری آغست دا نو قرآن پا الفاظ و مخصوص و منتر آگلے خو تفسیر کی چی چاہت سمر چکا ولی شوال اغم رہی کڑی دی پا دے آیت کے پینزس و تفسیروں نے دی ما موصولہ دے و کما نافیہ دے ما بیا با عطف پا چشی باندے دے ملکین چوک دی دا بیا بدل دے و دا مبدل من ہوئی کم دے و دینا مراد سوک دی پیر جو سرخ و سو خبر نکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نامنت تفسیر را غلے وے اگر کی با پیر جو سو خبر نو دا آیت انتخاب ما پا دے وجہ کڑے دے چھے یو چو رد مخ کی خو ما دینا مخ کی دو چو آیتونو تفسیر بیان کڑے ہو پا جو مخ او دویما وجدا دا چی دا آیت یو معرکت الآراء آیت تے دا مسلمانانو دا عقیدے او دا سحر او دا جادو پا بارکی زبار بار دا خبر کون چی کلے وازمکا شڑا پاتی شی پاگی کی بلا شوی بوٹی راو خیج بیا چی کلے آغا تا فصل تا جوڑاوی نو پاگی دیر استرڈی غواڑی یو چور دیو پاگی کی تبر نکار اخلی غنی بائی پکی زغی بائی پکی لاس با دی خوگی گی وینی کی گی با تبر نپس با بیا کودال راو اخلی بیا با دی بازو بوٹو وی خون راو باسی زکا چی یوی پکی نچلی گی غٹ غٹ بوٹی پکی شیوی
بیا چې هغه راوباسي بیا باغې نه پس ورکي یوې کوي یا ټریکټر سره یا غویانو سره بیا باغې سره هغه وړه بوټي راوباسي بیا باغه غرمو ته پرېږدي چې هغه وچي بیا به یې چاڼ کې نو دام کې دی شي چې دا پټی ته فصل ته تیاروي پکې وینې شي زخمی شي پکې او دام کې دی شي چې د ډېر وخت دا بے فصله پاتې شوی دی څوک در باندې راپاڅي غږ در باندې وکړي چې ته څوک یې دا پټی خو ستا نه دی دا خو زما دی ځکه چې خو ډېر وخته نه مالک راغلی نه دی زمونږ دین سره دغه کار شوی دی څوارلس سوه کاله دیارلس سوه کاله چې کله نا احادیث لیکلی شوي میدان ته دا خلق راغلی دي امام بخاري امام مسلم امام ابو داود امام ترمیزی امام نسائی بیحقی فلانه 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 دا محدثین چې میدان ته راغلی دي دوی به ښه کارونه هم کړي وي ښه روایات به هم راوړي وي خو د الله د کتاب مقابله یې کړې ده او مضبوطه مقابله یې کړې ده او په دې کې دا کامیاب تللی تر اوسه پورې د دوی د ایران د خلقو ځکه چې احادیث د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د وفات نه دوه نیم سوه کاله پس لیکلی شوي دوه نیم سوه کاله پس یو سړی وایي چې رسول الله فرمایلی دي نو سړی ورته وایي چې تا رسول الله څه لیدلی هغه وایي چې ما ته پلار ویلی نو ستا پلار خو رسول الله نه و لیدلی هغه وایي چې ما ته نیکه ویلی نو ستا نیکه خو رسول الله نه و لیدلی نیکه مې وایي چې ما ته یو سړی ویلی هغه خو نه ولیدلې هغه سړی وی چې ماته بل سړی ویلي هلک هغه خو نه ولیدلې هغه سړی وی چې ماته بل سړی ویلي هلک هغه خو نه ولیدلې هغه سړی وی چې ماته صحابي ویلي صحابي وی چې ماته رسول الله ویلي دا داسې لیکلی شوي اوس د مسلمانانو په دې احادیثو داسې ایمان جوړ شوی دی چې قرآن ته موږ دا نه وایو چې احادیث دې سړی نه مني ټول دې سړی پرېږدي ما تاسو ته یو مخکې یو مثال درکړی او مقصد خبرې پاتې شي نورې خبرې راوځي خدای دې رحم ما تاسو له یو مثال درکړی و چې که چېرې یو سړي ته ووایي چې د بادشاه لور ده دومره ښکلې ده دومره جایدادونه دي دومره دولتونه دي یو ورپسې جاز درکوي او پنځه سوه ورپسې ګاډي درکوي او دا نیم پاکستان درکوي کوي که نه یې کوي نو ته به ورته چې سړی دا خو دا ورځ به د کومه طرفه وي قوم خو یې خود خو چې بیا درته څوک وایي چې نه جي په همدې جنۍ باندې به تا نه مور اخلي نو بیا به دې جنې ته تیار شي ته به وتې چې یاره د زړه مور مې چې پیزي دا بیا نه شم کولی موږ هم دغسې وایو چې احادیث د هغې ښکلې جنې او د هغې بهترینې د بادشاه لور نه ډېره قیمتي شی دی احادیثو نه قربان شم دومره ګټې دي پکې دومره فایدې دي پکې دومره کمالات دی پکې قربان شم چې دا حدیث ما ته ملاو شي خو چې څوک راته غسې غلي غوني ووایي چې قرآن به دنه پکې ځي او قرآن به بیا رستو وي دا به مخکې وي نو بیا ورته تیاره بس زه صرف دقه خبره کوم خو خلک په دې خبره پوه شي موږ وایو چې دا زاړه مور دی رانه پکې نه اخلي قرآن دې شاته کوي نه قرآن نه دې نه بره کوي اوس ټیک ده او کنا دې ځای نه څوک بره کوي چې قرآن دې ورلاندې شي بیا ورته تیار بیا د بادشاه لور ته تیار نه نو مسلمانانو دا آیت یو لوی حقیقت ده الله تعالی فرمایي ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم مخکې هغه آیت تیر دی چې کله به دوی ته داسې مسله نبی راوړه چې به د دوی نه وه خوښه نو هغه به یې شاته وغورځوله لکه زمونږ امت ته منځونه هم راغلي دي روژې هم راغلي دي حجونه هم راغلي دي خو نظام هم راغلی دی دروغ به نه وایي دا هم راغلي دي زنا به نه کوي قتل به نه کوي سود به نه کوي بدنظري به نه کوي غلا چې وشي یو نظام به جوړ کړي لاس به ته کټوي زنا چې وشي کوړې به ولا ورکوي او دروغ چې څوک وایي دا سزا به ورکوي دوکه چې وکړي دا سزا به ورکوي حاکم به چې کوم د قرآن وي او بادشاه امیر المؤمنین به هم د قرآن لاندې وي آیینونه او دستورونه به ټول د قرآن نه لاندې وي نو دا ټولې مسلې راغلې وي موږ پکې چاڼ وکړو یاره دا مونځ پکې آسان دی انګریزانو سره پکې جګړه نه راځي دا روژه پکې لږه پسته ده انګریزانو سره پکې د جنګ نوبت نه راځي یاره جی دا حج او دا روژه زکات چې دا پکې لږ ښه دي ځکه چې د ملک حکمران سره هم پکې جنگ ناراضي
دا پاسته پاسته مرواغسته جی نظام نه جی دا حکمران کار دی رمغه څوک لري خو اسنرس ما الله فرمایو وکل ما جاءهم رسول بما لا تهوا انفسكم استكبرتم تاسو لا چې کله هم داسې مسله راغلی ده چې هغه تاسو خواهش نه ده خوښه کړې نو هغې نه مخه اړولې دی موږ نظام نه مخه اړولې دی حکمران به چې کوم دی الله یي دی کې خو جی بیا دهشتګرد دی پرچه کټ کېږي دی کې خو جی هغه نفاذ شریعت والا پاڅېدلي وو ګورو ډېر خلک پکې مړه شو دا مونځ ډېر ښکل الله اکبر یاره جی پلانې ډېر دینداره دی څنګه دیندار پنځه وخته مونځ کوي په پنځه وخته مانځه 99% دین نه منم او یو مونځ منم او زه دیندار یم 99% دین څه شی دی حکومت حکمرانی به د الله وي د وخت نبی امیر المؤمنین خلیفہ محمد الرسول اللہ با هم دا اللہ لان دیوی خو زمنگا ملک حکمران دیتا تیار نوے روی چی صدر و وزیر اعظم نبا اللہ لان دا برا دیناس بی داس دینی لان وی با برا خو خبر با اعلان دی یرا جی پا صدر باندے و پا وزیر اعظم باندے مقدمہ راغلا نجی دا اغتا نشی غختے کورٹ تا نشی غوخته سپریم کورٹ نشی طلب کو ولی دا قانون نه بالاتر ده دیتے ویلی شی خوده قانون نه چی اوچت وی اچی شی وی من با صدر تا وزیر اعظم تا خوده وای نه نه مون جی نه پریدو خوده دې څوک ته خوده مو وزیر اعظم خو مون جی مون دیندار خدو وزیر اعظم مو خوده ده ولی چی عدالت تا نه پیش کیږي خو خوده ده مخلوق با عدالت تا پیش کی عمر فاروق امیر المومنین دے پا تقریر ولاڑ دے یو سڑے و تپاسی دو تشبک و تقریر کتوشا ای ولی وی دا بلا ورد دا بیت المال والا چادر راغلی دی زمان تی چا قامیس شوی دے و چا تی پرتوگ شوی دا دوارا ندی شوی ستا قامیس و پرتوگ دوارا دی شوی دا چرتا تا تا سنگ زیادہ ملاو شوی دا اگو آوازو گزوی تا عبداللہ ابن عمر تاوتی چھے پاس بچو بیان والا ہوکا اگا پاس دے وہ تاوی چھے زمان دے حصے والا چادر بے پلار لور کردے دے نوزے کد آگتی دو جوڑی شوی بی خواہ اس بیان کوا نجی منگا حکمران سر نجی رو نجی خودین دار ایو منز نپری منگم دانو ایو چھے تو تو پر آواخ لاؤ دنیا مڑکا ننا دا جان خوپ مسالہ پوئی کاکا نا خلق خو پا مسئلہ پوئی کہ حکمرانم پا دے پوئی کہ چھتے پا منظر مسلمان نجوڑے گی عوامم پا دے مسئلہ پوئی کہ چھتے پا منظر مسلمان نجوڑے گی پا حج و پروجہ مسلمان نجوڑے گی تب مسلمان حالا جوڑے گی چستا دا عقیدی چزمنگا حکمران با عملی طور باندی صرف زبانی طور باندی نا چھ پاہین دلی کے لیے برا عملی طور باندے بستا حکمران اصلی چوکوی اللہ بدیوی دا اللہ قانون مخطا چھے دا پارلیمنٹ فیصلہ راغلا دڑے وڑی بش کم قانون چھے دا اللہ قانون سر ٹکراو خوڑ ملیان ورطا بنیاد کے خو اول حدیث ور سر ٹکراو آغست نو قرآن دڑے وڑی کہ حدیث ہونے دڑے وڑی کی نو تا قانون جوڑ کا اول ور تا روایاتو ٹکراو آغست یا رضا دا رسول اللہ خبری دی بیا ور پس محدثین راغلا غور سر ٹکراو آغستو قرآن دڑے وڑے کا بیا فقہا راغلو غمر سر سر و جنگولو نو رستو را چرگانو وزیر اعظمانو دو اٹنو والا و امینگان ام پیگانو یہ جی مڑا دا کوئی ایسی دڑے وڑے کڑے اگوی والا خیلتی وڑے جی یو دیندارا منظر ٹیم چراغو جی وزیر اعظم سیب منظر کے ادرے دو جمعی یورو جی دا اختر منزی ہوکو اختر منزی چنگ کولو دا سی یو طرف تم کتل بل طرف تم کتل چی دا خلق لاس کم طرف توڑی چی خلق با لاس دا سوڑو لدو با دا سو چی خلق با دا لیدنی خوندی کیا نا وین ای دا دیندار خلق دی نا اللہ تعالی فرمائی وَلَمَّا جَاهُمْ رَسُولٌ بِمَال رَسُولٌ مِّنَ عِنْدِ اللَّهِ کَلَا چی دوی تا بیا رسول دا اللہ دا طرف راغے بل رسول راغے
مصدق لما معهم دی سر تورات کے انجیل کے زبور کے چکم خبر وی داغو تصدیق راغے قرآن سارا نوے کتاب نہ دے راغلے زڑی خبر قرآن راوڑے جاہم رسول من عند اللہ مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم الله فرمائی پا مسلمانانو کی وادلا مضبوط ڈلا ولگے دادا اللہ کتاب دے شاتا ہو ورزا اللہ کتاب شاتا ورزا ول دا معنی نہ وچ روایخ لے ودا سی کی ایک دینا نا مخی تدی وی خوش نے منی خوش شاتا دے کن ستا مولا وی نو ایمان منز خوب قرآن کے نستا خوجو تو حدیث نو منی بے خمون قرآن کے نستا ہو ورزا ولے دے کدی پکشتا دے اللہ دے غر کا منی نا او کته زور لگوی چې نامونز پکې نشته نو بیا مونږه کومم نه بیا پکې نشته چې قران کې نیوی بیا یې منمم نه کستا دا خیال وی چې نشته بس بیا نشته چې قران کې یو شی نشته شی هغه بیا نشته وی مولا صاحب ته د قران زور نه دی معلوم یو کوچی ته شاوی چې کوچان خپن شي کوچان اسې مونږ ته ناراضي خو مثال خبرم کوه یو کوچی ته شاوی چې یره دا اللہ نا ما ډیره خواږه ده او بڑا دا اللہ نا مینا زار کتا دا اللہ دین نی مڑا کتا اللہ دین دی او موز دا سے خوب دے عبادت دا سے خوب دے اللہ دا سے خوب کچی او تا خوگ نی ولی او نی ولی او نی ولی او چی خرد بیرے دا خدای سی پتا کو دا مولا آغا و تا ہوئی چی مولا سیب خدای نا ما بم خواگا یو خو گوڑا انتے کما گوڑا دے نا دا خوڑا لے نزمان مسلمانان چی دی بس اللہ دے رحمو کی اللہ دے رحم کینا اللہ تعالیٰ فرمائی کلا چھ پیغمبر راغے قرآن راوڑو نو یو آڈالا و لگی دادا لا کتاب شاتا و غرزا و کانہم لا یعلمون گویا کی دو دوی سرا پوئی گینا اسی تو پیمان ہے من پوئی قرآن نہ چو خبر دی مولا راش حدیث کی راغلی دی بخاری لکلی دی حدیث کی راغلی دی مسلم لکلی دی حدیث کی راغلی دی ابن ماجہ لکلی دی حدیث چلکہ قرآن کی چھے ہم نے دی راغلی تولی خبر حدیث کی راغلی دی مور پلار حقوق شی حدیث کی راغلی دی داولاد حقوق شی حدیث کی راغلی دی تپ خلق و حدیث پی جانی قرآن تے حیراول غاڑے او دا خلق و تدا تعصر ورکا والغواری چھے قرآن کو دا برکت کتاب دے بس صرف الولی راشا انو قرآن او غرزاول نو چھے قرآن او غرزاول چھے راو آغستا چھے خو براخ لیم کنا یو سڑے چھے منز نکی خو بل چھو بکی کن یو سڑے چھے روجہ نساتی بل چھو بکی یو سڑے چھے حلال نخوری خو حرام ببیا خوری نو اللہ تعالیٰ فرمائی شد اللہ کتاب شاہتا ہو برزا نو چشہرہ واغستو اللہ فرمائی واتبعو ما تتلو شیاطین على ملک سلیمان دو سلیمان علیہ السلام پو مملکت کے دو سلیمان علیہ السلام پو زمانہ کے چھ شیطانانو کم دروغ وے شیطانانو کم پراپیگنڈا کڑی وطل تتلو دو معنی دی عوام از دکے طول عمر خلق و غلولے تتلو یا تلاوت نہ وطلے دے یا تلون نہ وطلے دے کہ تلاوت نہ وطلے وین واتبعو ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان دو سلیمان علیہ السلام دو بادشاہ پا وقت کی شیطانانو چکم سل وستل منتر درو گڑ بڑ دا ٹتے پتے جوڑے کڑے وے دا کار کوی دا دلکو اس ملیانو چی جوڑ کڑی وزی پدر تا خائم روزانمو تنگوے نندر تے وزی پا خائم اور دا ہر مشکل دا بارن چی ولی ولی بس مشکل بم حل کی گی نو ولی دی بیا پور الیکشن کی زانتا نویلا الیکشن کی بدے دا غد مشکل خطا تا دا الیکشن نزیات مشکل خطا لبن نو پیت دا قوزی پا بدے کڑے وے خدا بندہ اس کو وزیر اعظم وے خدا خل پوئی گی نا
زت استویم چې خدای راستي خالص تر کور کرم دینه او تر جمعه ته کرم دینه تر تاسو اسی جمعه لزه او رازه نور پوی سوچ نه کوي کدا عوامو سوچونه کوله خدای راستي چې مولا په منبر ناشته دا عوام والا ورځ د سره جګړه وته به چې مولا صاحب سوچ درو دی دا څه خپل خوري خدای وروره داسې ناشته درس ته به چې کچا ولا نشه لګوله ولی د چې جمعه تر نه نوزي د دا ذهن کې راوستي وي چې د په منبر ناشته دا بالکل پیغمبر دی او د زړه کې دا ته کړی وی چې دا صاحب چې څه وایي دا ټول حق وي د دا ته کړی وی چې د څه د خلینا راو باسي دا برانه د کې کنیکشن لګیدل نو سي ته پیمان وای چې واخه ځای وسړی له کوټې ته ورن نه وځي واغه خځه په زړه کې دا ته کړی وی چې د کوټې کې مچ دا سړی د دامه خاوند دی نو دا خځه به دې انکار وکي نو په دې کلمې راغلی د چم د قمه خاوند دی نو ته چې دې جنره نه نه وځي ته اقزه کې دا کلمه ویل وی چې دا مې خدای دی نو دا هغه هر ټیک او غلطه خبره ته اوري او مانی ځکه چې تا مخ کې نه ویل دي چې تا اغه دنه جرانه نه وزي دا سوچ کوی چې دا د ټټو بچي دا او 500 درو ګوي و خبره به رښتیا کوي چې زه معلوم کوم چې د څومره درو ګوي څومره رښتیا کدی عوام دی مليانو ته واګه واچو اله په پدې دین باندې دا مليان پوي شي تحقیقونه به شروع اوس خو هغه ته پته ده چې وروره کما د اردو کتاب ولي د تقریر کې مې ډانګې ډته وشتیم داخل را تکینی او کما ورته قران ویل عمره ته ناس کیو کما ورته ټپی ویلم دا خلق ناس کیو که زده الیکشن خبره کوم خلق ناس دی عوامو کې دا خبره نشته چې جدا دي څو وي او دا دي څو نه وي نو الله فرمایي وتبعوا ما تتلو الشیاطین یا خو چې شیطانانو کم څلو استل د سلیمان علیه صلاتو و سلام د بادشاہ په وخت کې شیطانانو یو پراپګند کړی و وی بای چی دا سلیمان علیہ السلام نه دا خو مړه په جادو باندې دا ټوله دنیا چلی د سره وظیفې دی وظیفې او دا پراپګندې او دا ملایانو کتابونه او دا منتر لیکلې دا منتر چې وای دا کار پکېږي دا چې وای دا کار پکېږي وظیفه ده دا وظیفه چې وای مشکل دی حل کی جج لچې ورزی او تب چې کم دی یو سل دری څلوېخ ځله ووایي جاء الحق وزهق الباطل وی بیا چې ورځي جج بستا په طرف فیصله کوي او دا خلک به قاعده دا وظیفې کوي په قاعده چې روان وي او د مولایان نه دا وظیفې زده کوي شپې په ځان مړ کړی صفا چې لاړ شي جج فیصله غلطه بیا څه وایي یاره ما نه به څه کمزوري شي نه کېدی شي او دس مې خنو نیت مې خنو دا نه وایي چې وظیفې کې کمال نشته وایي ما نه به موږ پخوا تعویزونه کولې وې زمانه کې دا ګډبډ ویل نه دي په کار خو کله کله سړی نه اوس زه پخوا د قصې دا شرکیات موږ ډېر کړی موږ به چې یو سړی له تعویز وکړه کنه دا د مولای نه مخکې خبره ده چې دا مال هر څه معلوم دي کنه دا ټول ارمتګونه ما کړی دي مولا صاحب صرف تا اورېدلی دي نو موږ چې سړی له تعویز وکړو موږ خو به خپوېدو چې دا نه قبلېږي چلېږي خو هسې نه موږ ته به دا پته وه چې کار پې نه کېږي نو موږ به ولا داسې شرطونه وویل داسې لکه چې یو سړی ته ووایي که نه چې ده ته ووایي چې په پلانۍ جنې میان یم او ته وته چې دا تعویز به راواخلي د جبرائیل علیه السلام کور کې به یې خاص نو جبرائیل علیه السلام کور چېرته موږ به داسې شرطونه ورته ویل که نه چې داسې به وکړي سهار چې دا لمر خېږي که نه بس چې دا څنګه خېږي دا سترګه به هم داسې وپټه چې څنګه خېږي دا نه ګوره رستو دننه نشي بالکل د لمر ختو سره به دا یو زړو قبر کې به ښخ کی او بیا چې د لمر ډوبېږي که نه بالکل چې بس ډوبېږي په دې ټایم کې به دا ته ونې ته وخېږي دا به ونې پورې زوړن کړي خو ګوره که دا ټایم کې اخوا دېخوا د نه وشو ذمهوار نه نو سړی به چې دوه درې میاشتې پس راغی ځکه چې هغه نه خو به موږ دوه درې سوه روپۍ اخېستې وې خو ټیټ چې زمونږ به مشک لګي عمبر لګي دې لپاره زه شپې ډېرې وظیفې کوم حساب کتاب کوم نو چې سبا به راغی یا درې میاشتې پس یاره جي کار مې ونه شو ها څنګه کار دې کړی یاره جي بس لمر خاته ټایم کې لږ داسې څه ټایم و ته پسې ووایه جي لمر خاته نه نه ټایم وایه څه ټایم یاره جي داسې لس منټه پاسه ته هی مړه لس منټه پاسه ته به جي خو نیمه ورځ نو هغه عجز به ووایي چې قسم په خدای غلطي خو ما نه شوې ده درې سوه روپۍ خو به سر خوړلی و
بیا به مولا بل تعویز کولو داغی من نورې پیسې اغستې چې دا تا به بدله کړې وی نه د غر که غلط تم کې تلې دا چې یو لس منټه م نو دا انا لله وړه تاسو ته څه معلوم دي د بلیانو ارامتبونه نو الله فرمایي چې د سلیمان علیه السلام په زمانه کې دا حرامیان دغسې وو او په هغې زمانه کې دې شیطانانو دومره زور کړی وو چې هغوی به قاعده منترو کتابونه لیکلي وو سلیمان علیه السلام وسلام خبر شو چې وروره بار پراپیګنډه شروع ده نو هغه دا ملایان را ونیول دا شیطانان او د دوی تلاشیان یې واغستې دا کتابونه یې ضبط کړل او د خپل تخت لاندې دفن کړل چې سلیمان علیه السلام کله وفات شو خلکو چې کوم د تخت را وکنسته ورته ووی چې مونږ دته وی نه سلیمان علیه السلام خو حکومت ګوره د کتابونو دا لاندې د کمال خو په دغو کې وو بس وروره عوام خو کله انعام دي عوام ورپسې شوه هغه کتابونه چې د سلیمان علیه السلام تخت نه راوتلې هغه پلانکي مولوي صاحب سره دی بس هغه مولوي صاحب له خلک ورتلل نو الله فرمایي واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان د سلیمان علیه السلام په بدشاهی کې چې شیطانانو کم څیزونه لوستل کمې ګډې بډې کولې کم دروغې ویل هغې پسې ورپسې شو قرآن یې پرېښود یا دا تلون نه وتلی دی واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان د سلیمان په زمانه کې شیطانانو چې په کم څه شي پسې روان وو شیطانان چې کم شي پسې روان وو دا خلک مقه شي پسې روان څه شی وو کوډې منترې وروره دا چفکې دی انتر منتر جلی جلنتر وغیره نو الله فرمایي قرآن یې پرېښود دې پسې روان شو اوس سوال پیدا شو چې خا یره جادو خو جی دا د کوډو د تعویزونو علم چې دی دا خو د الله پاک علم خو علم وي که نه یار هر څه شي چې وي علم خو علم وي نو دا به سلیمان علیه السلام زمانه کې هم چونکې دا بهترین علم وو الله فرمایي وما کفر سلیمان دا کفر د علم نه دی او سلیمان علیه السلام دا کفر نه دی کړی ولیکن شیاطین کفرو دا د تعویزونو دا د کوډو دا د جادوګانو دا د منترو خبرې دا شیطانانو دا کفر کړی دی دې علم ته الله څه وایي کفر یې وته وایي زموږ ملا څه وایي نه جی که د قرآن تعویز وي بیا جایز دی هلکه رسول الله کړی دی نه رسول الله خو نه دی کړی خو نورو صحابه کرامو کړی ولی د صحابه کرامو د رسول الله نه فرمانو دته خلکو ته څه پڼاوی چې رسول الله خو نه دی کړی خو صحابه وکړي ولی صحابي چې د الله د رسول نه خلاف کار کوي دا صحابي ده ته د خپل ملا خلاف نه کوي دا د دونی مروپو ملا دی چې جومات کې کېنولی دی صحابي به د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف دا خلکو ته څه وایي نو الله فرمایي دوی روان شول په هغو دروغو پسې چې کومو دروغو پسې شیطانان د سلیمان علیه السلام زمانه کې روان وو یره جی دا علم دی چې وما کفر سلیمان ولیکن شیاطین کفروا الله فرمایل دا کفر دی او دا کفر پیغمبران نه کوي دا کفر شیطانانو کو نو وسم چې څوک د جادو منتر او تعویز منی دا شیطان دی څه شی دی او شیطان خو مسلمان کنه شیطان مسلمانی بڑے چاہیے چاہیے مونس کئی بھی مسلمان نہیں خلق سے ہوئی یرد صفون ہوئی تنگ تنگ ودر ہوئی دا شیطان بے دا سکون پر مینس کی ہوئی شیطان خرج ہوئی ایک جماعت لے رضی علی مونس کئی سے داد اقبل نفس تا جتا تشرارت کی یہ جی سپنو مینس کی ننوز یا لگا دا خپو مینس کی ولی ننوز یا لگا غر کچھ تا دمرا ولاڑی ستا د خپل منځ کې وخت تیریږي شیطان پکې نشي ننوتل هلکه سړی به در سره دومره نږدې ودرېږي چې دا شی به در پرې جنګولي سړی وایي چې کله به سلام ګرځي مړه دا څه شی دی دومره تنګ تنګ ودرېدل حدیث کې راغلي دي هلکه لږ سړي توب وکړه سړیا دا خو ټول کمزوري روایت دي نو الله تعالی فرمایي ولیکن شیاطین کفرو یره جی شیطان صاحب څه ګناه کړی ده چې تاسو ته کافر وایي تیر خسړی دی جنتونو کې مې عبادتونه زر کاله یې مونځونه کړي دي خلکو وایي که نه چې یاره عبادت مونځ
شیطان څو زره کاله عبادت کړي په زرګونو زره نو بیا خو به هغه نه غټ مسلمان اړوي نه نو وایي چې یاره جی شیطان ترې کافر وي شیطان څه ګناه کړی ده الله فرمایي یعلمون الناس السحر خلکو ته دوکې خیالې سحر معنی جادو دا ځان نه مولایانو کړی ده تاسو د لغت ټول کتابونه وګورئ سحرت صبیا ای خدعته د سحر معنی دا دوکا د سحر معنی دا چا سره فراڈ کول الله تعالی فرمی یعلمون الناس السحر د فراڈ او د دوکو طریقې ورته شیطان خودلې چې د خزی او د خاون په منځ کې بجدایي څنګه راولي یره جی پلانې جنې مې ډېره خوښه ده او خو هغه مال لیفت نه راکوي داسې تاویز دې راله کړی وی چې دا خاون شړلې وی او ما کړې وی نو د شیطان بچی به ورته ووي چې اسانه طریقه ده ته به داسې وکړي چې دا خاون دې کلم کور ته راځي که نه نو ته به د دوی دروازې مخې ته ولاړ وی چې دې څنګه راشي ته به روان شي نو دا هغه به چې تا پنځه شپږ ځله وګوري نو دا هغه به ذهن کې شک پیدا شي چې دا سړی زما کور مخې ته ولې ودرېږي شک به په ښځې پیدا شي او بیا به چې کم دی داسې وکړي اپلانې سړی نه دی هغه سړی د سره ډېر خاص کینی ملګری دی هغه له به داسې غلی غونې ورنږدې شي او د ده د ښځې متعلق به ورته ووایي چې یره جی دا ستاسو ملګری دی موږ خو ورته ویلی نه شو خو دا کور ولی چې کومه داسې ګډه وډه ودرېږي را ودرېږي عزتمند سړی دی تاسو لږ دا سړی پوه کړئ هغه ملګری به ورته پوه کړه هغه به ورته ووایي چې لکه ماته داسې اطلاع راغلې ده لږ په دې کورې باندې نظر مړه خو چې میاشت دوه به تېرېدې سړی به په خپلې ښځې بدګمانه شي ها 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 د ښځې او خاوند په منځ کې به چغول خوري شروع کړه معلومات وکړه چې د ښځې سره کومه ګوتمه ور سره د هغسې ګوتمه پیدا کړه او دې سړي په مخ کې کېنه چې وی ګوري چې زما د ښځې لاس کې کومه ګوتمه ده هغه خوله دې سړي سره هوبهو یوه ده دا جدایی د ښځې او د خاوند داسې راوسته تعویزونه نه وي دا طریقې دي خپلې یعلمون الناس السحر خلقو ته دوکه خودله چې ته به څنګه سړی دوکه کوي چې دی په خپله ښځه شکي شي او د ده او د ښځې په منځ کې اختلاف راشي نو ښځه خو پاک مخلوق ده چې ته ورباندې دوه درې ځله شک وکړي بیا خو هغه خو هم د خره نه کمه خو نه ده ښځه که کمه ده ته بالکل ته کمه نه ده نو وروره هغه بیا نور هم ده ته غوسه شي ها ها چې خبرېږي څه وخت پس د دوی منځ کې جوړ خطر او پاتې شوه دا یوه پراپیګنډه داوا چې سلیمان علیه السلام بادشاهي په دې منترو چلوله الله تعالی وفرمیل چې وما کفر سلیمان ولکن شیاطین کفر سلیمان کفر نه دی کړی دا ملایانو او شیطانانو دا کفر کاو دویمه پراپیګنډه داوا چې نه جی دا څه داسې ها آخا عام علم نه دی دا خو برنا الله نازل کړی دی په دوو ملائکو باندې دا خو ملائکو وی چې تا ته موږ ویل چې دا سړی مه پیدا کوه دا به بیا قتلونه کوي غارتونه به کوي کفر به کوي موږ تا ته وی نه چې دا پرېږده وه نحنو نسبحو بحمدک ونقدسو لک وی الله پاک ته وی چې موږ درته وی نه وی الله وته وی چې ګوره تاسو د بني ادم پسې خبرې م کوئ هغوی ته ما یو خواهش ورکړی دی که هغه خواهش زه تاسو کې چاله ورکم هغوی نه به هم دا ګډوډ کارونه کېږي هغو ته چې نه جی موږ دا کار نه کوو ورته ووایي چې ښه تاسو بیا ځان له ښې پرښتې وګوره چې کومې ټولو نه دینداره وي وی چې په ملایکو کې ټولو نه دینداره ملایک یو هاروت و یو ماروت و هغوی ته یې ووایي چې دا بس هغه ته د انساني خواهش ورکو هغه بیا را کوشو شراب یو ځکلو ښځې سره زنا وکړه زهرا نامه یې وپلن دا منګړته کیسه جوړه کړې ده ټول درو نو الله تعالی وایي چې دوی دویمه پراپیګنډه دا کړې وه چې دا علم خو اسمان نه نازل شوی دی نو الله یو جواب دا وکړو چې وما کفر سلیمان دا تاسو چې وایي چې دا هغه حکومت په دې ډانګوډه تو چلېده دا کفر سلیمان نه دی کړی دا شیطانانو کو یره جی دا علم خو برنه نازل دی که نه د تعویزونو دا نقوش
نقوش قرآن نقوش سلیمانی او دا علم روحانی علم اللہ فرمائی وما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت هیچ علم برنا ندے نازل شوئے پا هاروت و ماروت باند او دا هاروت و ماروت دو کسانو پا قوم کی چلی انتہائی گند خلق مشران ملکانان سپیان خلقو او دوی جانونه دمره بزرگان کړیو دوی خلق دمره دوکا کړیو فراد سحر داسی حلیا چه چا دا تاویزونا او دا کوڑه او دا منتره او دا خلقو تا دا چالونه خودل دغو خلقو دا خپل دنده دا پارا جان دمره پاک کړیو داسی گیرا او داسی رومال او داسی پٹکے او داسی تسپی لیدلی بومی بازی خل نو اللہ تعالیٰ وی جی دا دا ملائکو پر شکل چی کم بزرگان دوی تا جنون بزرگان کڑی دی چی دا خلقو گمان دے چی دا ملائک تی داد وکسان زمان کلی کجی ملائک تی ملائک دینا مراد دانا دے چی رشتیا ملائکو دا دا علاقے او دا قوم در ذہن او دا عرف مطابق اللہ تعالیٰ وی وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت اغا تاسو پا قوم کی چی کمی ادوی پرشتی دی چی دا خلقو تا دا دمونا او دا تاویزونا او دا فرادونا خائی او چی تاسو ملائکی گنے وما انزل على الملكين دغو ملائکو باندیت سشے برنا ندے نازل دا هاروت و ماروت دا شیطانانو بچی چی کم دی چی جان نے ملائک جوڑ کری دی دو باندے ہیچ شے وما دا ما نافیہ دے او دا دے ما نافیہ باندے لویا جگڑا دا ملائیانو دوی وی چی نجی دا ما موصول دے وعطف دے پو وطبعو ما تطلو شیاطین باندے منگ ورطوی چی دا ما نافیہ دے او دا گمرا دی نو ما نافیہ باندے ما یو چو حوالے لیکلی دی چی دا ما نافیہ یا واضح منگ نوائیو چی توائی چی پرویزی آن دی اولا حدیث نمانی اولا وید دے روٹی خلاص بچیا امام قرطبی چی دوی عبادت کوی اگا قرطبی چی اغلی کلی دی چی سلیمہ یوسف علیہ السلام چی کلا دا دی خز معاملہ راغلا نو خلقو پو پہ مختور کو او پہ خرائی سور کو دا چالی کلی دی ستا قرطبی لی کلی دی او تا قرطبی او سم بزر گنے خو خدے گنے گنے کنی تا بویلی وی چی خسڑے ندے او زامنگا تی تیر یو خسڑے دی چی تی منی نو خسڑے دی اگو پہ تفسیر قرطبی دویم جل صفحہ نمبر 35 کلی کلی دی چی دا ما نافیہ دی وما انزل علی الملکین ندی نازل شوی پہ ہیچ ملائکو باندی دا علمونا تفسیر ابن کثیر تا دا پیغمبر دا تفسیر پا ذہنی ولے دے تفسیر ابن کثیر جلد 1 صفحہ 380 کلی کلی دی چی ما نافیہ وے لم ینزل علی الملکین پو دیم فرشتہ صفت خلقو باندی ایت شین دی نازل چی دا جان نے بزرگان جوڑ کری اور بقیدہ روایت نقل کرے دے دے ابن عباس نا اے لم ینزل اللہ السحرہ بحر المحیط جلد 1 صفحہ نمبر 473 لکلی دی چھے نافیہ دے امام ماوردی النکت والعیون جلد 1 صفحہ 165 لکلی دی چھے ما نافیہ دے امام رازی تفسیر کبیر جلد 3 صفحہ نمبر 629 لکلی دی چھے ما نافیہ دے امام علوسی روح المانی جلد 1 466 لکلی دی چھے ما نافیہ دے امام ابن ابی حاتم پا تفسیر ابی حاتم جلد 1302 کلی دی چھے ما نافیہ دے بدیع الدین راشدی سے بدیع تفاسیر جلد 370 جلد 385 کلی دی چھے ما نافیہ دے امدارنگی تفسیر القرآن بالقرآن جلد 1 صفحہ نمبر 207 لکلی دی چھے ما نافیہ دے تفسیر مظہری جلد 1 صفحہ نمبر 107 لکلی دی چھے ما نافیہ دے امدارنگی قضی زین الدین قاضی زین العابدین قاموس القرآن 649 کلی دی چھے ما نافیہ دے شبیر احمد ازہر میرتی مفتاح القرآن جلد 1 282 278 لکلی دی چھے ما نافیہ دے تفسیر قاسمی جلد 1 405 لکلی دی چھے ما نافیہ دے ادارہ معارف اسلامیہ پنجاب یونیورسٹی و انسائیکلوپیڈیا لکلی دا
جلد 823 کی لکھی دی چھ معنی فیہ دے او مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی قصص القرآن جلد 2 صفحہ 164 لکھی دی چھ دا معنی فیہ دے ابو العباس احمد ابن عماد الحدوی یو تفسیر لکھی دے التحصیل جلد 1 صفحہ نمبر 309 لکھی دی چھ دا معنی فیہ دے او زما کتاب دے قال البخاری ان هزم النبي عن اللبيد اليهودي یعنی کیا جادوگر نے رسول اللہ کو شکست دی زما پدے کتاب کے کدا حوالے گورے صفہ 69-75 پورے ما صرف دے تفسیر نو حوالے ور بد دنیا مفسرین لکھلی دی چدا معنی فیہ دے او معنی دادا چہیچ قسم تا علم د جادو د تعویذونو د روحانیاتو چه دا کم ملایان شیطانان وی وما انزل علی الملکین دا دا ملائکو پشانی چه زنون جڑ کری او سترگی توری کی او زلپ غوڑی کی او پٹکے ہوئی او دو سی ناس پی جی تب ہوئی چه دے دا سر نخز پی جنی او نفر سر چه شے پی جنی دا چه پتنہائی کی کمی لو بھی کئی اللہ فرمائی وما انزل علی الملکین بی باب لہاروت و ماروت دا فرشتہ صفت انسانان اچزان نجوڑ کری دی پا دو ہیچ روحانی علم ندیرا سے اور ند دا دا جادو دا سحر و دا فرادونو علم ند دا علم دے دا دا اللہ آیت وی مخ کی لڑسا او سا اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا خلق او دمر گندا دا دا انبیاء و مخالفین و گندگی ذکر کئی قرآن و پی جن مسلمان مولا ایرانیان و پس روان دے چی ایرانیانو چلی کلی دی بس آقا دی چی ایرانیانو تفسیرونو دو کتابونو نا خلاف خبر دے اکڑاوی چی دا کافر پیغمبر علیہ السلام او دا اللہ دا کتاب نا مخالفینو نفسیات اس بیانوی مرکی اللہ فرمائی چی دا فرشتا صفت خلق چیو چی دا جان جوڑ کرے و ناس تو یو غاڑے کے خلقو لبے دمون تاویزو نا کول بدماش لسوک دمونو لورزی اول بہت ازان نب بزرگ جو بادشاہ صاحب چیچے بادشاہ صاحب سپستا غنی نامہ وزان لکھ ایک دی بادشاہ اللہ کا پادشاہ چیچے ہی یرداد رسول اللہ علا دی رسول اللہ کم زی کتابی زی نکول نجی اکو خونکو نواسوی کم زی کول ناکو خونکو نبیتا چنگا کئی پچی تو چو سیبتے والی کئی نوندان زان لخنم کیک دی او سالا نفسیات بیانائی اللہ فرمائی جی دا بزرگان چھو چھ دا گھٹنو کی ناس تو خلقو تے دا فراد خود روحانی علم روشہ جی بیعتو کے دا شکر بکوئی دا شکر بکوئی یاری جی نورانیت تیرہ چا مجرست روشن چھ نورانیت خوالی خلخزی مورولی اچھ یارا رومال چھو تا دا سی کیا لوزی تاکی شیطان دے مالا رومال نا مالا دے دے برستان دا سی کی دے دے میں پیوال لوزی برستن دیوالی زی پیر سیف الرحمن المحترم تا زد اختلاف نمخ کی ورغلوں ما درے گنٹی اور سر تیری کلی دیزی بے متاثر کڑے ہوئے گا اسی تچو کے ماں ہوتے جیرے جیزی اور اسکل ماسٹر ہے ماں ہوگا دسی ان پڑھا ہونے سڑے درے گنٹے میں اور سر تیری کلی دی بیائی چی چمرہ کتابون او دا ٹولے مال پک پر لاس را کلی من کوئی نا پرو مال والو زولو نیچر تا چو چفکے ہوکا ایچ دنیا اورانا نکنو تا چی جان کی دی شیطان وڑی تلے پام دیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نا چا پختنا اکڑا چی چا خلق پیدا شیو دی واللہ عالم چا وقت کی با پیدا شیو کنا خو روایات تی حقیقت خرافات میں کھو گئی یہ امت روایات میں کھو گئی دامیو روایت تے وی عائشہ تا چاوی چی چا خلق پیدا شیو دی چی جماعت کی گڑی گی وی عائشہ وطاوی چی دا شیطانان دیو پدوی کی شیطانان ننو دی بس منگم ہوئی چیزا خرے ہوئے تیستا سے خلاف خودے کر نو اللہ تعالیٰ فرمائی چی دوی نفسیاتو گورا وما یعلمان من احد حتی یقولا انما نحن فتنة فلا تکفر دو بزرگانو بخلقو تاوی کتا خیال کڑی چی کلا مولا صاحب ناس کی تاویزون تا نو چی چوک ورشی آغا والا خپل سپتو نا درے درے گنٹے خواغا خپل سپتو نا کئی یہ رجی زدہ اللہ کلام لیکن ما زدہ گنٹا کھا چارے نکو دا زخل کو تم وائم چی گورا و منگا خطا سلکار کھو خو ناروا کار برا باندے نکوئی
په پردو خزو په نکاح کړو خزو من خلق ته وایو چې هلک نو چې اوس هغه په دوکې باندې موږ نه داسې شی واخلي او د یوې ښځې نومونه راته وښیي موږ ته څه پته لګي چې دا واده ده که نه ده واده موږ خلق پوه کړو چې هلکه د ګناه کار به ګوره نه کوئ هلکه داسې وي که نه وي په ایمان وایه سر خو خوځوې که نه که نه هم دلیدلی نو الله فرمایي چې دوی به کله خلکو ته دا فراډ ښودو که نه دا بزرگان چې ورته ناست دوی ته به چې کله څوک ورغلی دوی به وما یعلمان من احد حتی ان یقول انما نحن فتنة فلا تکفر دوی به ورته ووي چې په موږ دې دا خیال رانشي چې کنې داسې څه ټتو پتو خلک دي انما نحن فتنة مړه موږ بلاګانې یو بلاګانې موږ چې کشکو که نه بس بیا سړی تې نشي تېرېدی انما نحن فتنة کې دې مفسرینو دومره ټپونه ویلي دي چاته څه شي ځکه چې دلته خو دوی تعویزونو نه اسمان جوړول غواړي حقیقي تفسیر یې دا دی وما یعلمان من احد چا ته به عمره دا فراډ نه ښوده اول به ورته دا ووي انما نحن فتنة خلکو یي که نه پلانې مړه پلانې خو فتنه دی فتنه وړوکی ماشوم چې کله ډېر چلولی وي او ډېر ښکلی وي او ډېر خوب وي موږ څه وایو مړه فتنه دی فتنه یعنې تکړه دی ډېر خبره خو پوهېږې که نه هغوی به ورته وي انما نحن فتنة موږ ازمایلي شوي یو موږ خو فتنې یو منګ باندې دا شک ونه کې چې کني دې بڅ کار نشي کوي فلا تکفر زمنګ خلاف ځنه خبره ونه کې کافر بشي من سره دا غراوانه خلی انما نحن فتنه منګ رسیدلی خلو کې فلا تکفر مړه کو پر مکوا چې په منګ غلط ګمانو کې من چې کو شکو کنه ځکه خدا خلق ورزي نو الله تعالی فرمایي نو چې کله به دوی ورته د خپل ځان صفتو کو خلکو ته به ووایي چې ځان ګناهګار نه کې چې په موږ شک وکړي دا ونه وایي چې مفتي صاحب هسې ناست دی کفر ته به ووځې نو اوس خپل صفت وله وکړي نو اوس هغه ورته ورته وایي چې خجي څنګه راغلی نو اوس هغه ته خپل مقصد حاصلوي الله تعالی د هغوی نفسیات ښایي د کم خلجې تعویزونو پسې ګرځي که نه د تعویزونو اغستون کی خزه او سړی د دوی نفسیات الله خای چې دا ګندګیر خو ناست ویل تا هغه ګندګیر خو د تو خود چا وته د ځان صفاتو کی چې ځان کافر نه کی زرا سیدل ما خپل نې ته کړی وکنه وړ دې ځان نشو خلاص اوله ما یو سړی باندې تعویز وکړ کنه هغه نه بیا ویني روانه وي تړلې مې ورېدلې مې دا خبره دا و تخپل صفاتو نو کې چې فلا تکفر په موږ شک ونه کې زه ګوره زټتی پته نه کوم دې سې سړی خجی څنګه راغلی نو اوس هغه ګندګیر و تخپل ګند راو باسي ته خو خپل ګند و غراولو چې زه داسې یم زه داسې یم الله فرمایي دا دومره ګندګیر دی چې دې تله په دې نیت دی چې زه ته هغه شی زده کما چې ښځه او خاوند پې بګاړیږي دا مطلب نه دی چې کنی هغه سره دا شی شته زمنګ ملایان دا آیت پیش کوي چې سحر کې اثر نشته نو بیا الله ولی ویلی دي چې فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء وزوجه ملا صاحب چې قران استاد نه درځي زیات شو چې ته اوس قران ایرانیانو پسې بوزي زیات شو کوم د قران الفاظ ته دا پرېګ دا بعض مفسرین ته د مسلمانانو خلی خلی تفسیرونه مو ګوره د دې معنی دا لیکلی دا چې د ده نفسیات دومره خراب دي دی په دې نیت تلی دی چې ما له هغه شی وښایي چې ښځه او خاوند پې بګاړیږي چې زه لاړ شم هغه پلانی او د پلانی ښځه بګاړ کوم دا قرآن نه دي ویلي چې کنی دا سړی دا کولی شي نه دا ویلي دي چې هغه سره دا علم شته د دې داسې مثال دی چې یو دکان کلی کې اچولی دی هغه ورباندې لیکلی دي چې بای چاله څه هم په کار وي راشه نو چې ته ورته ووایي چې زمونږ د کلي خلک دومره د نه سړي زامن دي دا چې لاړ شي دوکان کې ټولو ناول پوښتنه دا کوي چې مثال داسې یو سخوا د وایي وښایي کنه چې زمونږ د کلي والا چې هغه دوکان ته لاړ شي ټول ناول دغه شي پوښتنه کوي چې هغه شته اوس د دې دا معنی خو نه ده چې دوکاندار سره به رښتیا غایي هلکه په خبره مې نه شوی پوهي دا کپاره ته مليان لګیا دي نو قسم په خدای چې زه حیران پاتې یا یقین وساته ویښ یې
تاسو کې چې څوک ودی الګ لاس پورته کوي دغه هغه بل دا دا بی فکر ناستی بی غور ای کن ځکه خدا غولی گی زن ما یو وطن کې تقریر کولو کولو ما وی چلکا اصلی اولیاء چې وی قرآن چې چاته اولیاء ویلی یغه اولیاء خو موږ منو داسې قرآن اولیاء ویلی دي داسې قرآن ویلی دي دا خلک چې کوم اولیاء غنی دا خو چې اولیاء نه دي نو بیا مې اعلان وکړ مې موږ اولیاء منو کنه منو یو سړی پاسې دی وی چې نه منو نو مې اعلان خدای کرکې چې دا شې شیان د تر سیدا وته وی نو ته سوچو کله کده ته وو سوې نه چې پاسې ورک بیا د سوچ ان لله و ان الیه راجعون نو ما خبره کولا چې ته وای چې الک زمون کلی کې یو دکان جوړ شوی دی هغه بره په بورډ لیکلی دی چې کسی کو جس چیز کی ضرورت ہو وہ تشریف لائیں یعنی چې د ضرورت څه شی چاله پکار وی نو هغه دی تشریف راوړي نو صدر ته وایم چې زمون کلیوال دومره بیکار دی چې هغه لاړ شي ټولو نه اول هغه دا تپوس کوي چې الکا داسې ګولې نشته چې پوهیږي خو کنه نو مطلب دا دی چې موږ دې کې دا نه بیانوو چې هغه دکان کې دا ګولې شته نه موږ دا ویل غواړو چې هغه سره دومره اعلی موږ صرف دا وایو چې دا خلک دومره بیکار دي چې دا لاړ شي د بیکار شي پښتنه کوي په خبره مې پوه شوې نو الله تعالی دا نه وایي چې جادو سره دا کار کوي نه دا الله دا مطلب دی چې کوډ منتر سره دا کار کوي الله تعالی موږ ته دا وایي چې هغه خلک چې کوم د قران او د سنت او د الله او د رسول خلاف دي هغه دومره ګندګیر دي چې هغه ځین او ټولو ناول دا وایي چې هغه شی به راته ونه ښایي چې هغه ښځه او خاوند بګاړی فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء وزوجه نو پس دا خلق ز د کول غواړي او ز د کوي د اغه دواړو غا ناکار د شیطانانو نز د کړه کوي د چشي ما د هغه سيزونو يفرقون بين المرء وزوجه چې هغه کم شي سره غوي وي چې خځه او خاوند کی جدائی راځي د دې دا مال نه چې کني یو سړي سره د علم شتا دوی تی دا جوړ کړي د شګور ویلې دي ورپسې الله یو بل ټکي کړي هغه سره دا خبره سپا کړي ده وما هم بضارين به من احد الا باذن الله فلن کی دې خرو ته پتا نه ده چې څوک چاله نقصان نشي رسولې مگر د چا په اجازه جادوګر فراډې بچو کی چا د خځه او د خاوند په منځ کې جدائی راوړي اغه نه به زده کړه کوله د څه شي دوی به غوښته ته هغه شی اوس هغوی وله دا شی ورکړی نه دی نه هغه سره وو او که هغوی به ورته ښودو نو چې غلخوري به یې ورته ښودله چې ته داسې هغه ښځې پسې ودرېږه یا هغو کور مخې ته ودرېږه خلکو ته یې صفتونه کوه د خلکو په مخ کې ووایه پلانکي ته ورنږدې شه ورته ووایه چې یاره پلانکی ماله نښه رالېږلې ده نو هغه خبره به یې خاوند ته ورسي داسې به دا ښځه او خاوند سره بېګاډ شي دا شی به یې ته زده کول نور ضروری نه ده چې هغې سره به کار کېده یا به نه کېده وما هم بضارین به من احد الا باذن الله د الله اجازت نه بغیر الله فرمایي څوک څه نشي کوی ویتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم و اذا دومره جاهلان دي چې داسې شی به زده کولو چې ځان له به نقصان رسولو بل ته یې ځان له نقصان په څه شی رسېدو ته چې چغول خوري زده کې خو ته ګناګار شوې کنه ته جهنمی شوې کنه نو چې ته ګناګار شوې او جهنمی شوې خو ځان له نقصان ورسولو نور څه کوي نشي مخکې الله فرمایي ولقد علم لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق الله فرمایي تاسو ته د دې خبرې پته ده چې دا خلکو په کم سیز باندې ځان خرڅ کړی دی د قران په بدله کې چې دوی کم دا سیزونه اپناو کړی دي دا روحانيات ير روحاني علم ده ير جي تصوف ده ير جي پلان کی سره دم ده ير جي داسې وظیفه دا ور سره الله فرمایي دا دوی چې په کم څه ځان خرج کړي وي نو دا دوی ته خپته ده چې مالهو فی الاخره من خلاق د دې خلکو په اخرت کې څه حصہ نو ته سوچو چې دا علم او دا کار روا ده کنه روا ده د دې آیات نه خلکو یو شی جوړ کړي دي بجلیګر موري صاحب دی الله وبخي هغه یو ټوکه کړي وای چې یو فارسی بان تله و انډیا ته چې انډیا کې بیا بازار به نه ولیدلې اجز بیا چې ته یو بازار کې لیدلې دي چې هلکه سړی دی الوا
تالي مخي تبروت وخرينا تلا دي ولي دي دي بني چلو دا هډي تنه سړي زمون دي د حلوا تالونه پراته دي ولای نه خو نو ورغله دا یو سړي ته دا سستر ګوت دا سې کړي دي چې کړي شي دا خلړ اندي نو غوته جه سلی ونه کڅ چلې دوی چې نه ته ولي ویني او ته ځولې آغا آواز کرده چه چور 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 خلق را جمع شوی دی سڑه نیوله ده رو را مخی پی تور کرده ده پخری سور کرده ده و ده بازار که و شاتن آور پسی خل روان دی دنگ دنگه مور پسی وحی او وی چه چور ہے اور مخی تور ہے کن او ده سڑه که خوشحاله ده چه ده خلیر کدرمن خلی پی پخری سور کرده او شاتن آور پسی زنده بادم وحی ده خود دونه پیده نو چکلی تتلی چاو تاویلی دی چه برادر جان کجا رفتا بودی اگو تایی چه اولا هندوستان رفتا بودم وی چه هندوستان چه طور وطن بود هندوستان سنگ وطن و اگو تایی چه بسیار خوب وطن بود چه در خیستا وطن وی چه سنگ وی چه خوردن حلوه در اونجا مفت سواری بخر در اونجا مفت وی چه خواه وطن زکو چه الواح خوڑن پکی مفت و ده خرس ورنی پکی مفت و اغا لکان چه در پسیشی و زنده آبادی چه اغا خوار پسی برسی نا اغای بی زتا کرده و دوی چه کده زمنگا پروردگار عالم دو دوی بنیاد پا دی آیت که وسته ده و دوی وی چه کده دی ده پاراویلی ده چه پا دی که ده کمال شده الله اکبر پا اللہ چه دی پرسی بان نم دیر کم کلی ده خلق نا اللہ فرمائی ما لہو فی الاخرت من خلاق دی بی آخرت کے سنشتا چی دا شیان منی دا تصوف تے او دا بزرگان دی او دا پلانکے چفکے دے او دا پلانکے دم دے او دا تاویز دے او دخ کی دا شے دے اللہ فرمائی دو آخرت کے سنشتا وَلَا بِئْسَ مَا شَرَوْ بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ اللہ فرمائی ارمان دے چی دوی پوئے دے کہ دوی پوئے دے نو دوی دیر پو بدشی باندے زان خرچ کرے دے او بیا مخ کی اخیری آیت کی ہوئی چی کہ چری دوی ایمان را وڑے وے او ما دا مخالفت نا یری دلی وے نو دے کی دوی دیر خیر ہو خودوی دا سے ونکڑ وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی ہی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا زمان طول گناہونا معاف کا پروردگار عالم ڈسٹرک خطیب دا بٹاگرام یو عالم و مولانا عبدالحی سے آقا وفات شوے دے او دعا و توکہ پروردگار علمت مغفرت نصیب کی پجوند باندے دیرو قائدانو او شیخانو جان پسی گرزولیو او اخبال فیدیت یا غستی خوچی کل وفات شو اگا مشران عادت پر تنظیمو دا پارٹے مشران چھ دوی طول مر استعمالولو دوی طول مر داغوی دا پارا خدای خپکولو نو بیان جنازی لورغو نو پختن لورغو الہ العالمین عاجز و خطا شو خدای تے معاف کی یا اللہ تے مغفرت نصیب کا پروردگار عالم زمان دو طول مردگانو مغفرتون نصیب کا زمان والدینو بخا زمان خورو بخا پروردگار عالم زمان طول گناہونا معاف کا یا اللہ جسم رسول رازی دا قرآن و سنت ذہن تا کس کا یا اللہ مسلمان صحیح مسلمانان جوڑ کا یا اللہ منگ باندے صرف قرآن و سنت و مانا یا اللہ دا دین کی چکم ملاوٹ بلایانو کڑے دے دے ملاوٹ نمنگا منا کا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنتا و قنا عذاب النار